الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. محترم ورونو، یو موضوع چې د روح په باره کې ده د ډیر وخت نه یو اختلافي موضوع وه، خو الحمدلله په معاصر دور کې دا موضوع ساينس یو څه ناڅه حل کړله، بلکې کافي حده پورې حل کړله او شواهد یې منځته راوړل. موضوع څنګه ده؟ موضوع دا ده چې کوم خلک په الله تعالی باندې یقین کوي، مذهب مني، الله تعالی مني، هغوی وایي، یعنی موږ وایو مسلمانان یا چې د نور چې کوم خلک مذاهب مني، چې انسان چې په دنیا کې کوم ښه اعمال یا نیک اعمال یا بد اعمال کوي، که پولیس ونیوه یا چا ونیوه د دغې قصاص واخیسته، جرم سزا ورکړه شوه، خو دلته ورکړه شوه، که دوی په پټه باندې هم څه کار وکړو نو دی چې مړ شي د هغې نه بعد ورته په قبر کې هم عذاب ورکولی کېږي او د ده روح به باقي وي، د ده روح به باقي وي او هغه روح چې د هغه روح ته به هم عذاب ورکولی کېږي په قیامت کې او یا عذاب قبر. محترم ورونو، دا زمونږ یعنی چې کوم هغه بنیادی دین د ایمان دی په دې باندې دی چې روح شته دی، انسان چې کله مړ شي نو د ده د اعمالو مطابق به چې د سره حساب کیږي، جسمن روحن دواړه. اوس دلته ملحدین وایي چې نه، انسان چې کله مړ شي د ده نه روح اوځي، د ده نه سا اوځي، د ده دا بدن بس یو عام بدن شي، یو عام په قبر کې خاورې شي، بیرته راباسېدل نشته دی، بس هغه په بدن کې ډسټرای شي، ختم شي. محترم ورونو، ساينس په دې وخت کې ثابته کړې ده، یو خو په دغه موضوع باندې د پخواني فلسفرانو اختلاف و، چا څه ویلي چې روح شته دی، چا ویلي نشته دی، د میټافیزیکل اختلاف په دې کې د مختلفو فلسفرانو. اوس د ساينس دور دی، د تجرباتو دور دی، مشاهداتو دور دی. په دې وخت کې داسې نظریات راغلي دي، خصوصا په دې تېرو 20 کلو کې د 1998 نه واخله، بلکې په 1900 کې یو نظریه ورکړی شوې وه د روح په باره کې چې روح شته. د 1998 نه واخله تر اوسه پورې، خصوصا په 2011 کال کې دغه نظریه بیا پوره شوله، تکمیل ته ورسېدله چې ساينس دا ثابته کړله چې انساني بدن روح لري. محترم ورونو، یو پروفیسر د اریزونا هغه دی او نوم یې پروفیسر سټوارټ همراف دی، هغه د روح په باره کې وایي چې انساني روح چرته وي؟ انساني روح د انسان په بدن کې په دماغو کې کم سیلز او نیورانس چې انسان په بدن کې چې کم سیلز دماغو کې چې کم سیلز او نیورانس وي، په دې سیل کې دننه یو بل شی وایي، زه تاسو ته ښایم دلته په سیل کې دننه یو بل شی هغه وایي چې هغې ته مایکرو ټیوبلز وایي، په دې سیلز کې دننه یوه حصه وي، ارګینلې حصه غوندې وړه غوندې، دې ته مایکرو ټیوبلز وایي. دغه همراف وایي چې دې مایکرو ټیوبلز کې دننه یو ګریویټي افیکټ یا ثقلي، موږ ورته یو ثقلي اثر ویلی شو. محترم ورونو، هغه دې ته ارچسټرټډ آرک ویلی شي یا ارچسټډ آرک دې ته وایي یا آرک آر دې ته وایي. محترم ورونو، دغه ساینټسټ چې کوم دا پروفیسر سټوارټ همراف دی، دغه مشهور ساینسدان دی، مشهور پروفیسر دی، هغه د دې په باره کې وایي چې انساني روح په دغه سیلز کې دننه په دې مایکرو ټیوبلز کې وي. محترم ورونو، ټیوبلز به تاسو ته دلته ښکاره کېږي، دا سره دایره چې چېرته تاوه ده، دا مایکرو ټیوبلز دې ته وایي. بیا په دې کې دننه روح په کوم شکل کې؟ په ګریویټي افیکټ په شکل کې، ګریویټي افیکټ شکل کې هغه دې ته ارچسټرډ آرک ورته وایي یا آرک آر ورته وایي، د دې شارټ فارم چې کوم دی. بیا یو بل ساینټسټ دی، یو بل ماهر دی د فزیکس او د ریاضیاتو، روجر پنروز، هغه چې کله د دې همراف تحقیق ګوري نو هغه هم د دې تایید کوي، او چې کله په دې باندې تحقیق کوي نو هغه هم د دې تایید کوي چې او بالکل انساني روح شته دی. بیا د فرانکفرټ د جرمني یو بل ساینټسټ راځي او هغې ته هینس پیټر ډف وایي، د هغې نوم دا دی. هغه وایي چې کله د انسان مرګ کېږي، انسان چې کله مړ کېږي ساه ترېنه ووځي، یو وي ګوره تنفس، یو وي روح. په تنفس او په روح کې ډېر فرق دی. دا تنفس په ځناورو کې مې، حیواناتو کې مې، دا روح صرف په انسانانو کې ګوره. روح چې کوم دی یوازې انسانانو پورې منحصر دی. محترم ورونو، انسانانو یا جنات دغه چې کوم دغه د ټول چې کوم د الله تعالی عبادت کوي او الله تعالی طرف نه مسؤلین دي دغه باندې. محترم ورونو، بیا د فرانکفرټ دغه هینس پیټر ډف چې کوم دا ساینټسټ دا وایي چې کله انساني بدن ساه ووځي نو د ده په دې سیلز کې چې دا کم ګریویټي افیکټ وي، د ده په دې سیلز کې کم دا ثقلي اثر وي، نو دا هم ووځي او کائنات ته لاړ شي د کوانټم کوډ په شکل کې. کوانټم فزیکس کې دا ټوله موضوع راځي.
نو دغه ساینټیست وایي چې دا چیرته لاړ شي؟ کائناتو ته لاړ شي، د انسان د بدن نه لاړ شي. محترم ورونو بیا یو بل راغلی دی د پروفیسر جرمی په نوم باندې، هیورډ جرمی په نوم باندې. هغه وایي چې دغه د انسان د بدن د انسان د بدن او د سیلز نه چې کله دا روح اوزي دا د کوانټم کوډ په شکل کې دا بیا ټول یو غاټ یو مخصوص کوانټم کوډ سره متصل وي. او د همدغې خبرې اعتراف یو بل کس د کرسچن هیلورک په نوم باندې هغه کوي چې هغه هم وایي چې انساني بدن کې چې کوم سیلز وي په دې کې دننه دغه د دماغو په ذریعه او د نیورانس په ذریعه دغه ټول بدن ته خورېږي او دغه سیلز کې دننه چې د مایکروټیوبلز کې دننه ګریویټي افیکټ وي. محترم ورونو دا د معاصرو ساینسدانانو د 1998 نه واخله تر 2011 کال پورې چې کوم تحقیقاتو هغې یوه سمر یو نتیجه ما تاسو ته ویله. زه ټول تاسو ته حوالې دار یو خبرې د خپلې خبرې حواله تاسو ته در کوم. دا د ګریویټي افیکټ یا کوانټم سول تیوري چې کومه ده د کوانټم سول تیوري د هغې دا نظریه ده او په کوانټم فزیکس کې دا شامله شوې ده، په ساینس کې دا نظریه شامله شوې ده چې انساني روح شته دی. اوس دلته یو بله خبره دا ده چې یو بله تیوري هم وه د 1907 کې په 1906 کې بلکې یو بلو مکډوغل په نوم باندې یو ساینټسټ و. هغه داسې کار وکړه چې کوم خلک مرګ ته نږدې وو یا چې کوم خلک ډېر نږدې وو په کمزوري حالاتو کې وو، 6 کسان د داسې پیدا کړل چې هغوی په یو ډېر حساس ترازو باندې کېښوستل او بیا په دې ترازو باندې چې دی یعنی ترازو باندې کېښوستل د دوی وزن یې هلته ولیکه چې دوی څومره وزن دی. دې خلکو نه چې کله ساه ووتله چې د دوی وزن یې بیا وکته نو 21 ګرامه د دوی وزن کم شو. محترمونو دا نظریه چې ده کله منځته راوړله یو کال 2 کال 3 کاله د دې مخالفینو یو کال شاوخوا د دې مخالفینو چا ویل نه داسې ده او چا ویل نه داسې ده. بالا اخر په مارچ د 11 مارچ 1907 کې دغه نظریه نیویارک ټایمز خوره کړله او ثابته کړله چې واقعي نیویارک ټایمز کې دا ارټیکل خور شو چې واقعي داسې کار شته دی. همدغه مکډوغل دغه کار په ځناورو باندې هم وکړه او 15 سپیان هغه را جمع کړل چې هغه داسې مرګ طرف ته نږدې او ډېر زیات مجذوب الحال و. هغوی په تله کې کېوستل، د هغوی چې کله ساه ووتله نو د هغوی وزن کم نه شو. نو دغې خبرې ته چې دی بیا هغه وخت کې ساینسدانانو چې دی 21 ګرامز تیوري چې ډېره مشهوره نظریه ده دغه نوم یې ورته ورکړه او ویې ویلې چې د انساني روح څومره دی 21 ګرامه دی. محترم ورونو دا ټولې خبرې چې ما وکړلې د روح په باره کې ملحدین د دې سخت خلاف دي. د دې خبرې عموما ټول ملحدین د دې خلاف دي. البته اوسه پورې یو ساینټسټ یا یو ملحد چې هغه ساینسدان وي د دې رد نه دی راویستلی شوی، نه د 21 ګرام تیوري او نه د کوانټم سول تیوري رد اوسه پورې راغلی دی. په ساینس کې اصول دا دي چې کله یو تیوري مکمله شي د هغې نه ایډوانس تیوري راشي یا د هغې په مقابل کې د هغې نه طاقتوره تیوري راشي نو دغه د اولنۍ تیوري یا د اوله نظریه دې سره رد کیږي. تر اوسه پورې د دې دواړو نظریاتو څه رد نه دی راغلی او په ساینس باندې دا دلته ثابته شوې ده چې دا څه شی دی انساني روح شته دی. اوس یو بل ساینټسټ په باره کې زه تاسو ته خبره کوم، هغه هم دا وایي چې انساني روح د مادي جسم سره دومره ربط لري لکه څونه چې موږ تصور کولی شو او که څوک یو دا تصور وکړي چې د انساني روح د مادي جسم سره تعلق نه لري نو دی په دې خپل تصور کې خطا ده. محترم ورونو اوس دلته ملحدین یا خصوصا د پښتنو ملحدین 2-3 خبرې کولی شي. دا خبرې چې ما وکړلې دا زما خبرې نه دي، دا خبرې د ساینسدانانو خبرې دي، دا خبرې یو نظریاتي خبرې دي، په ساینس کې نظریات دي. زما د خبرو رد په ساینس نظریاتو باندې کېږي ځکه چې ما د ساینس نظریات په حوالو باندې ویلې تاسو کتلی شئ. زما د خبرو رد په څه شي کېږي؟ په ساینسي نظریاتو باندې کېږي. ساینسي نظریات اوس دلته 3 قسمه دلایل دي. یا به زما خبرو ته پښتانه ملحدین دروغ وایي ځکه چې هغوی سره به څه دلیل نه زما د خبرو رد کولو، ځکه چې تر اوسه پورې ما وکتل عالمي ملحدینو یا عالمي ملحدو ساینسدانانو د دې نظریاتو رد نه دی راوړی منځ ته. نو خامخا یا به پښتانه ملحدین زما خبرو ته دروغ وایي یا به چې دی هغوی د ځان نه د دې خبرو تشریح کوي. محترم ورونو زما دغه تیوریان چې دا کوم ساینس ما تاسو ته بیان کړل د پروفیسر سټوارټ همراف ده یا چې کوم دا روجر پینروز یعنی عالمي جایزه ده په ساینس کې ورکړل شوې ده او ده هم دا په دې باندې اقرار کړی ده چې دا ثابته ده او دغسې نورو ساینسدانانو چې د هینس پیټر ډف ده یا نور دي تقریبا 12 یا 14 پورې د ساینسدانان راځي چې ښه په غټه سطح باندې ساینسدانان دي او هغوی د دې خبرې اعتراف کړی چې انساني روح شته دی.
دې سره بیا دوی دا اعتراف هم کوي چې کله انساني بدن مړ شي دا روح د ده نه ووځي. ګوره دا روح د سره نه مړ کېږي، داسې نه ده چې دا روح هم چې د سره مړ شي او بس قصه ختمه شي د ده، نه، وایي دا روح د ده نه ووځي. لکه څنګه چې موږ زموږ دین کې تصور ده چې انساني بدن نه روح ووځي انسان چې کله مړ شي، عزرائیل علیه السلام د ده نه روح راکش کړي، نو د ده نه وایي دا روح ووځي، دا ګریویټي افیکټ د ده د سیلز نه ووځي، چې کله دا ووځي د بدن پاتې شي. نو دغه بیا نه ضایع کېږي، دا ګریویټي افیکټ چې کوم دی دا نه ضایع کېږي، دا په دې کائنات کې د کوانټم کوډ په شکل کې وي. دغه کوانټم کوډ شکل دا ټول معلومات په دې کائنات کې جمع وي، او دغه کوانټم کوډ بیا څه شی وي، دا د یو مخصوص یو هډ سره جنګېدلی وي چې هغې ته موږ په خپل دین کې لوح محفوظ ویلی شو، یا ورته چې دی لکه هغه معلومات چې الله تعالی په ځای کې جمع کړی د ټول انسانانو په باره کې، نو دغه ټول کوانټم کوډ یا دغه کوانټم معلومات چې دی د هغې سره جنګېدلی یا اټیچ وي. محترم ورونو، دغه نظریه دغه دوه نظریات چې کله د روح راغله نو د دې تر اوسه پورې رد نه دی راغلی. نو که فرض که یو څوک وایي چې انسان مړ شي د هغه روح نشته دی، یا انسان په بدن کې روح نشته دی، او انسان هم داسې دی لکه څنګه چې دا نور ځناور دي، خصوصا ایولوشن والا دا وایي چې انسان هم داسې دی. موږ وایو چې نه، آدم علیه السلام مخصوص پیدا شوی او بیا په آدم علیه السلام کې روح اچولی شوی دی، آدم علیه السلام ته علم ورکړی شوی دی. ملحدینو سره د انساني عقل معلومولو او د انساني علم معلومولو څه تاریخ نشته دی چې د کوم ځای نه انساني عقل او انساني تاریخ جوړ شوی دی. یو اندازتن خبره کوي، موږ سره هغه تاریخ شته دی، وعلم آدم الاسماء. بیا دغه علم چې هر څه شی د اسماء علم آدم علیه السلام ته ښودلی شوی دی، دا بیا تقسیم شوی دی. محترم ورونو، د دغه انساني عقل او د علم استعمالولو تر شا چې کوم دی دغه روح دی، چې کوم روح ته الله تعالی همیشه دپاره په هر وخت کې غذا رالیږلې ده چې هغې ته وحي ویلی شي. د انسان د بدن غذا چې دی هغه خوراک دی چې یو څه شی وخورو، د انسان د روح غذا هغه وحي ده. نو په هر دور کې بیا د وحي ته غذا هم رالیږلې ده چې دا وحي ورسره ژوندی وي، کنټرول د روح ورسره کنټرول وي. نو روح چې دی بیا عقل، علم، هر یو شی دا ټول چې هغه انویزیبل شیان دي د انسان په بدن کې هغه روح کنټرولوي. محترم ورونو، روح چې دی ساینسي هم ثابت شوی دی، او روح که په عقلیاتو باندې موږ ثابتو نو هم ثابتېږي. دا د کوانټم سول تیوري شو او یا د 21 ګرام تیوري وه. ما تاسو ته ویلې قرآن کریم د روح په باره کې څه وایي، ساینس د روح په باره کې څه وایي. دا د ساینس دغه نظریاتو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.